خو دا توربیلا ډیم دی مخامخ چې کم دیوال دی د دې نه اخوا ډیم دی او دا علاقې دي دې کې اوس هم داسې وریځې وریځې دي अपना साइन और से ना वो भी कागज के ऊपर करना वो मेरे को दे देना دا T4 اخوا چې دی کنه دا T4 دی او دا دی خو چې دا زوړ پاور هاوس دی دا پاور هاوس دی دا دلته بجلی جوړیږي کنټرول کیږي यार मेरे को एक नजर बता देना बस मेरे को एक नजर बता दे بس دا زه په یوټیوب ورکوم چې دا زما کم ویورز دي چې دا یې مو ګوري دا مکمل غرونه دي नकली असली का मुझे नहीं पता लेकिन ये कि बस बाहर में मेरे एक सुना वो भी जो है ना वो भी मैं अब कहीं मार भी जरा ना हर कोई कर नहीं सकती او دا هم کالونی ده د لاندې چې کوم کورونه دي دا لاندې کورونه چې دي نه دا دغه دا دلته د انګریزان پاتې کیږي ها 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 اوس دا T4 کمپنی راغلی کنه چاینا ها دلته دا